سلامونه او خیر عزیز به حاصلات مو تاسو ته ټولنیو المانه تودی خبر خبرونه لیدونکو است د فرا ولایت چارواکي او ملي شورا کې د ولایت ځنی استاذي په دې باور دي چې د ایران په ملاتړ او لارښوونه ځنی وسلوال ډلې هڅه کوي چې په افغانستان کې د انتخاباتو او امریکای سره د افغانستان د امنیتی تړون د لاسلیکېدو پروسه ګډوډ کړي د فرا د والیم رسیال وایي وروستي راپورونه ښیي چې ایران څخه باندې 1500 وسلوال مخالفین روزنه ورسته د تخریبي کارونو لپاره د افغانستان لویدیځو ولایتونو ته لیږلي دي د دې ترڅنګ د بریتانیا صدر اعظم ډیوډ کیمرون به راتلونکي اونۍ په لندن کې د افغانستان او پاکستان د مشرانو د دوه اړخیزې غونډې کوربوي د بریتانیا د ټلګراف رسپانې د یوه جګپوړي افغان چارواکي له قبله راپور ورکړی چې افغان ولسمشر به له پاکستانه وغواړي چې د راتلونکي کال د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې له هغه هېواده د طالبانو د حملو د مخنیوي لپاره جدي اقدامات وکړي نن سره زموږ په سمنه موضوع ځانګړی شوی زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې د کوچیانو د کمیسیون رئیس حاجي محمد نذیر احمدزی د افغانستان د قومونو پیوستون شورا مشر غازی نواز تنای د سیاسي چارو کارپوه محمد یوسف امین زازی او د قندوز ولایت قومي مشر حمیدالله هوتک تاسو ته خیر راغلی خو ته په خیر راغلی احمدزی صاحب تاسو په نظر باندې په اوس کې په خپل لحاظ موږ تاسو په هیواد کې د نن امنیتي وضعیت په کتو سره او د ټاکنو خپلواک کمیسیون خپل امنیتي ګرنه دوی د تفتلش کې چې راتلونکي انتخابات په شپږ ډول تر سره شي خو د ګاونډو هیوادونو امنیت چې د افغانستان ملي پروسو په اړه باندې همیشه دوی د هڅه کې دی ویل کېږي چې دغه ډول پروسې دوی تخریب کې پوست کې ویل کېږي په ایران کې دغه ډول د ایران څخه وسلوال مخالفین د خاطر اړول کېږي دوی د ذهنیت ورکول کېږي یعنې تر کله پورې ګاونډو ولې دوی بیا هم نه غواړي چې په افغانستان کې دغه ډول ملي پروسې په درست ډول سره پلي شي بسم الله الرحمن الرحیم د لمر تلویزیون لیدونکو کارکونکو د میز دوستان ته سلامونه او نیکی هیلې عرض کوم زما په نظر دا به اول ځل د ایران یا د نورو ګاونډیو ملکونو مداخله نه وي چې موږ تاسو بحث پیل لرو تقریبا دغه ډیر مودې نه ډیر دغه رقم ته ثبوتونه موږ تاسو لاسته راوړل حتی د غوی د اصلي هو همدارنګه د غوی د ایجنټانو په خپل د دوی د ډیپلوماټانو چې راغلي په افغانستان کې بربنده مداخله کوله اوس راغلو د ایران موضوع ته ایران تاسو به کتلی چې څو ورځې مخکې خپله د ایران رئیس جمهور دغه اعلان وکړه له دې نه به بربنډه مداخله څه وي چې یو مملکت موږ که چېرته موږ استقلالیت لرو موږ افغانان دغه د تلویزیون له لارې یو نړیوال او ټول موږ و تاسو ویني افغانستان یو مستقل هیواد ده او موږ هیچ چاته دا اجازه نه ورکوو چې د موږ په کورنیو چارو کې دوی ګوتې وي ایران به ډېر ملکونو سره هغه د خپل تعلقات خرابوي یا دوستان دي هغه به موږ په خلاف خو موږ هیڅ کله ایران ته دا ګیله نه ده کړې یو په زمينه دي ته چا مسایل ده کړې ده مزه ایس تاسو په نظر باندې د غلطه دی یو کمزور مدیریت شتون او کنه واقعا د وخت تقاضا د غشیدې چې اوس ایران ضرورت نه ترسره دلته دوه وجوهات دي یو خدا د سي دي افغانستان ولس یو مسلمان ولسته او بل امیشا دوی د ګاونډیانو ډیر قدر کړی ده مل به پاله ځکه چې افغانان په تاریخ دی وګدو کې په نړۍ کې په ملما پالنه کې یو شهرت لري موږ همیشه خپل ګاونډیانو ته د یو ورور په صفت باندې کتلی دي دا د موږ کمزوري نه و دغه د موږ د افغانانو عناناتو او دا له مشرتابونه موږ ته پاتې او تر دې وخته پورې خو بدبختانه دغه د ورور په کلمه باندې چې موږ ورور لقب ورکړی ده دوی له موږ نه به غلط برداشت کړی ده همیشه د موږ په کورنیو چارو کې ګوتې ویلي د افغانستان په دې نامنۍ کې تقریبا په سلو کې 60% رول د ګاونډیانو ده 40% کېدی سي هغه د موږ د دولت د چارواکو کمزورتیاوي بعضي والیانو یا قومندان د امنی یا همدغه رقم ته راځي خو افغانستان دېرش کاله تقریبا 15 کاله جګړو ویلی ده دا موږ نسو ویلی چې موږ نظام هم دا رقم ته مکمل وي خو 60% د رول د هغوی پکې وي نو اوس تاسو ولې لپاره دغه راپور ستاسو موږ واورېده په دې معنی کېدی سي شنبې په ورځ باندې موږ په اجنډا کې ونیولې سي په دې معنی موږ خاص خبرې وکړو په ولسي جرګه کې ځکه د ایران دا یو ځل نه ده او اوس دغه رقم د بربنډ هغه د ټریننګ کېږي راځي د هغوی اصلحې هغه د راسکو په نامه باندې چې اطلاقونه ورسره وو هغه دلته موږ د امنیتي ملي یا سرحدي پولیسو د موږ تاسو ونیول نو دا اوس د امنیت شورا ته د موږ په کار ده وزارت خارجی ته په کار ده چې دا په چپه خوله ونسی کدی منیم دوی خوله پټه کړه دغه راتلونکي انتخابات موږ متاثر روان دي او دا متاثر کیږي اوس ورنګونه شروع دي خلکو تاسو دی راځي چې په امریکا سره افغانستان امنیتی تړون لاسلیک هته کې دی سیده خبري اوس ورنګونه وکیلانو تر ورسیږي دا په شورا باندې به تاثیرات لري همدارنګه هغه سرحدي ولایتونه چې هلته دوی غوی سره نږدې دي هلته د ما په نظر باندې ډیر بد عواقب ولري څه فکر کوئ دا لومړی ځل نه دی نه مخکې هم مثلا د افغانستان خاوره
ګوندې هو د نورې غلطه تعرض پالات کې غلطه دوی د افغانستان خاورې ول دلته موږ تاسو د کراش او د ننګرهار ګوشتي ول سوالې په کونر باندې پاکستان توغندې بریدونه چې تر سره کیدل همیشه افغان حکومت په دې اړه باندې دوی په څو برګون خو د لید نه توندې دلته د مجبوریت تکای څه دی چې بیا هم افغان حکومت نشي کولای واقعا کچیرته دا ډول کنه موږ تاسو حکومت ایران او پاکستان په وړاندې وکړي د امکان شته چې هلته موږ تاسو سفیر ځان چې بیخي د خپل خاور څخه راوښړي افغانستان ته خو افغان حکومت دې ته ډېر کمرنګ سترګه کتلې دي داسې تاسو کومو تاسو ګورو دې موږ تاسو ارڅ نه ویو تقریبا که دیموکراسی و خی په افغانستان کې نوې ده که دیمونږ تاسو دغه د راتلونکي حکومت آداب و خی نوې مونږ یې خی نوې ملي اردو نوې پولیس نوې امنیت دیمونږ تاسو مونږ دغه کوشش د دولت برنامه دغه واسي ګاونډیانو سره یو خط روابط مونږ ولرو تر څو پورې مونږ وکولای شو چې یو ښه ملي اردو یغه ته یو ښه درست انګیزه هم دا رقم ته پولیس او دا نور مونږ ترینکو همیشه افغانستان پالیسی دا وه چې مونږ د دفاع حالات غوره کړي دي هیڅکله مونږ تاروس په ګاونډي ملک نه ده کړی بدبختانه به وایم چې ګاونډیانو همیشه د مونږ له انسانیت نه یا د مونږ له چوپې خولې نه غلطه استفاده کړې ده مثال یې اوس دغه د ایران ده تاسو ګورئ د ایران مالونه په غونډه نه لوي نړۍ کې به دوی باندې پابندي لګېدلې وه خو افغانستان دته دی ورور ملک په صفت باندې موږ هیڅکله خپل بارډر دوی سره بند نه کړ هغه څه مواد چې دي چې حتی امریکایانو تاسو کتلی دلته دی موږ تاسو فنډینګ یا پیسې بودیجه ټول له امریکایانو هغه موږ په خپه کړل خو دوی موږ نه دي خپه کړی خپل ګاونډیان موږ ما خپل د وروري تعلقات سره ساتلی بله یو شی سره چې دا خپل د افغان حکومت یو کمزور سیاست نه خیدا کوم خو چې ګاونډي هو د رکن په وړاندې دوی غوړه کوي یعنی دا همیشه ولسمشر ویل چې هغه سیاست چې ګاونډي هو د پلان دوی مخته وړي هغه ډیر بریالي سیاست یو پسې مکساله لري خو په عمل کې به دا ستنه لیدل کی خو لازم دلته اوس خپل دولت خپل نظام ته موږ تاسو راځو دلته یوازې کسړی رئیس جمهور خو د سیدا بدبختانه بوې په افغانستان کې نن د سپاک جوړ شوی دی کې یو دی ولایتي شورا وکیل یې خو دی خو سیمه له رئیس جمهور سیمه سره قستا کې یو بل خبر راسم دی رئیس جمهور پوری خبرې دلته موږ تاسو مسلاتي حکومت لرو کچیر دا حکومت مخکې موږ دغه په تلویزیون باندې دغه مطبوعاتو نه دی موږ پوهانو روشن فکرانو دغه خبرې وکړلې چې باید حکومت وي دا مصلحتونه نه وي چې دغه معاون صاحب د ما له ایران سره تعلقات لري ایران پرې خپه کیږي دغه معاون باندې مې پاکستان خپه کیږي په دې معاون باندې مې امریکا خپه کیږي چې کابینې په غونډه کې دومره لیاز او خبرې چې راغلې لغه ملک نه شي ملک کېدلی ملک ملک وي دوستي په خپل ځای دوست هغه دوست چې د تا عزت ته خو موږ ګوري که نه دوستي یو طرف د یو لاس نه ټک نه خیږي خو مصلحت خپله ولسمشر پاللی دی همیشه په دې باندې تمرکز هم کړی دی راځم بعضې اشتباهات دا موږ نه وایي جناب رئیس صاحب جمهور نه هم سوي دي که چیرې دا غوره پالیسي اوله کې د غوره کړې وای هر چا ته یې خپله جایګاه معلومه کړې وای چې پاکستان دا جایګاه د ایران دا د روسیې دا د امریکې دا نو موږ دومره بدبختیو سره نه مخامخ کېدلو خو به بیا هم هغه خبرې زه پخوانۍ خبرې ته راځم چې موږ همیشه بالخصوص دغه ګاونډي ملکونه چې موږ سره دي لکه ایران او پاکستان دوی ته موږ د ورورې لقب ورکړی وو نو هغه په هغه کې یو متل دوی ګټه دل چا وکړه له ورور نه هغې ته ګټه مه وایه که دوی چیرته د موږ کور کې لاسوهنې کوي تاسو وګورئ دواړو ملکونو حالات وګورئ اوس مثلا پاکستان وګورئ د افغانستان بدبختي چې غوښتله په څه حالات خپله اوس مواجه ده خو د موږ په هغوی باندې هم دا نه لورېږي او ایران ته هم دغه رقم ته مشکلات تاسو وګورئ لکه یو سړی چې هر چا سره مړه ژوندی قطه وي ایران یوازې خپل ځان تنها پاتې دی هغه له څه کومې وجې نه د خپلو اعمالو نه تاسو وګورئ سوریه کې د ده څه حالات ده په مصر کې وګوره لبنان کې وګوره ټول نړۍ کې چې وګورئ دغه اوسنی جنګ یوازینی عامل ایران ده او اوس دغه د پاکستان ته یا افغانستان ته پښې راوږدې کړلې چې مصالحانه هغه فرهنګي یرغل خو د دوی تاسو وګورئ په کابل کې دننه د امداد خمینی په نامه باندې دلته هغه جوړې سولې کمیټې آیا په افغانستان کې نور مستحق کسان نشته د نورو قومونو نه ما سیواله یو ورور قوم نه چې هغه ته کومک کوو دا یو مداخله وه فونتونونه د دوی په نامه باندې که دلته یې موږ تاسو ګورئ ښه رهبران لرو ښه شیخ الحدیث لرو دلته اوس د محسیني صاحب ده د قدر وړ شخصیت دی دا عکسونه دې په ټول کابل کې ولګی زه یې ورسره منم خو پاتې سو بعضې د ایران د هغه عکسونه چې راوړي په افغانستان کې لګي باید د دې مخنیوی سوی وای دا هم یو استخباراتي هغه وه د خلکو روش معلوموي نو بعضې داسې مشکلات شته ده نو دې ته په کار ده جناب رئیس صاحب جمهور ته اوس هم وخت نه ده تیر که چیرې دوی غواړي چې په افغانستان کې راتلونکي انتخابات
او دا د افغانانو امتحان خي نو دغه غونډیان د خپل لکیره راکاږي کور ودان هم داسې مشره پر تاسو راګرځم هیڅ استاد په نظر باندې تیرو تجربه ته په کتو سره د وزیر د ولسمشري انتخابات او د پارلمان انتخابات تر سره شول یدي تر څنګه چې غونډي هوادونه د هڅه کوي چې د نړیوال ملي پروسو کې د افغانستان مداخله وکړي نړیوال تر کومه د پوره واقع نه سرزنه نوستي او تر کومه د پوره هغه کوم څه چې واقع نړیوال د څارنې د نظارت هغه دوی لري چې باید د نړیوال ملي پروسو څخه په درست ډول سره نظارت وکړي او د چپلوي ونه کړي تر کومه دوی د اصل ساتلای دي بسم الله الرحمن الرحيم د ټولنیوز او د لمر ټلویزیون ټول کرکون کې قدرمن ملمنو ټول اوریدونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم زما په نظر باندې د اول ورځ نه چې د حکومت راغلی دا یا نړیواله ټولنه چې امریکای په سر کې و افغانستان ته راغلی دا بار بار دا انتقاد ما کړی دی چې د دوی سره دغه فکر نه ورسره چې د افغانستان حکومت یا امنیتی ورګنونه یا د نظام پیوړی کی غختلی کی د فساد نه د بدبختی نه لری وساتی موږ د دې صحنه شاهد حال یو چې په بزونو کې بزانته حکومتونه وی ځانته به د فساد د پاره پرګرامونه جوړدل ځانته به د خلک سره قراردادونه کېدل موازی حکومتونه وی زموږ حکومت ته یو اشتباه په د ملک باندې چې کوم ستونزه د بدبختی د ناورین دی مداخلي دی جنگونه دی د انتخاباته د پر خوندونه دی یو ګرام نړیواله ټولنه ده چې د اول ورزنه د افغانستان د جوړول فکر نه ورسره خپل ځان ته اهداف لري را به شوم دویم د افغانستان حکومت ته افغانستان حکومت هم په دې پیدو ټول عیاشي واخیستل او ټول یشوا اشرت له ونیکول او شرابونه به وی کبابونه وی پیسې وی ډالر وی بزنس وو کاروبارونه وی شرګوټي بلډینګونه په دې اختاش ول د خپل وطن سره د محبت انګیزه او عقیده داز نویره شو پریخوا په حکومت کې تر اوسه پورې په دوله سکلونو کې چې افغانستان د نړیوال د توجه محور وو په ملیاردونو ډالر راغلل دلته یو ما ګرامه وچه ولا چې په نړیوالو باندې د ګرامه خلاصیږي نه چې افغانستان د پوره صادقانه کار نه دی کړی زموږ حکومت خاصتا زموږ کشپی او نظامي ورګنو ته هغه امکانات نه دی ورکړي چې کوم د افغانستان دفاع پکېږي یا د افغانستان کشپی او نظامي ورګنو په پیوړی کې پیوړی کېږي یا امنیت له درومي خو حکومت هم دې ته برات نشي ورکولای دا سه رقم مشکلات که په دې حکومت کې چې موجود وي دا تنها انتقاد نه دی دا وکیتونه دي ما خپل په لزګونو ملکتونه کړی دي مخکې چې د انتخاباتو پروسې روانه وي دوه کله مخکې درې کله مخکې به ما چې د خبره وکړه تر اوسه پورې چې کله ثبتنام روان شو د کاندیدانو د وخته پره به هر دولتي چارواکي ماته ویل چې وخت شته ما سره په دې باندې بحثونه نه کول په دې باندې ما سره غږېدل نه په نورو مسایلو غږېدل مخکې به اسرائیل د حکومت لپاره په نړۍ کې چې کله انتخابات کیږي په مختلفو هیوادونو کې دوه کله درې کله پاتې وي منډه تر وي آمدګۍ وي تصمیمونه نیول وي تر نن تاریخه پورې چې کله ثبتنام روان شو یو یش مخکې یو میاشت تقریبا مخکې په دې ځای کې اوس د انتخاباتي میډیا هم د خبره ګرمه کړه او دولت هم اوس په دې باندې بحث کوي نو اوس په دې حالاتو کې او بل د انتخاباتو پروسې سره دا ایران خو نن ورځ نه ده مخکې جناب عجی صاحب وویل ایران خو موږ نن ټول مخ د پاکستان خو تړولای وو د څو کله که میډیا وي که کارپوهان وي که حکومت وي انتقاد یو طرف ته ما په ملک کې که مخکې چې خبره وشوه د اکسونو او د فرهنګي یرغل ورسره زما ډله ییز مهاجرین په یخ کې شړل هلته په سلګونو مهاجرین وژنه غیر قانوني غیر انساني اعمال چې کوم وخت شت ایران په افغانستان کې کړی دی هیڅ بل هیواد نه دی کړی دومره د افغانستان تعصب لري هلته په سنیانو باندې ازان باندې په جمع لمونځ باندې دومره خپل کویده سخت کړی دی زما په ملک کې د دوی د معصب والا خلک دومره انکشاف کړی دی چې کله د دوی د مذهبي ورځ را درومي زما ټول بیره کابل په بیرغونو په هاي هوی باندې روان وي زما د یو مدرسې محسنی صاحب جوړ کړی دی موږ د مدرسې مخالف نه یو د دوی د مذهب مخالفت نه کوو هر چاته درناوی کوو د افغانستان اساسي قانون هر چاته جواز ورکړی دی خو زه په ولسمشر غاښ کوم چې د افغانستان ټول سنیانو مدرسې درو خوړه ټول د غلامانو د بندي مدرسې درو خوړه د محسنی یو مدرسې نه جوړ کړی دومره سره موږ غوړې پښې دا چا جوړ کړی ایران حکومتونه کړی دي با قاعده دلته دوی رسنی غلري او تلویزیونونه لري مطبوعات لري راځم دیتا چې د پرا حکومت هم بر اعتن شو ورکول ډیر ستونزې په حکومت په نړیوال ټونه په ولسونو کې په ټوله کې ستونزې کې ګیر یو و چې مونږ هم لار ورکړه او زه خپل په دې هرڅ کې هم چې د لوی مشورتي جرګې نه ورسته یو 2-3 زره 15 زره کسان د افغانستان ارغوان په دې تصمیم نسو چې دا انتخابات
دا بدنامه فروسات چې مخکې نه دومره شرمېدلې وه اوس څه کوو ګډون کوو که نه یې کوو او که کوو یې په څېره کمبه کېږي اعتماد شته که نه اعتماد فضا شته که نه تضمیم شته که نه د دې تر څنګ مخکې چې پوښتنې مطرح کړه چې واقعا نړیوال تر کومه دا پورې په دغه پروسې څخه یعنې لکه څنګه چې دوی په ظاهر کې وایي نن هم یوناما وویلې چې دوی د راتلونکو ولسمشر انتخاباتو څخه دوی ملاتړ کوي او دوی ویلې چې دغه انتخابات دوی به هڅه وکړي چې دغه انتخابات شفاف ډول ترسره شي خو ولسمشر ویلي چې د نړیوال لاسونه دوی ورلنډ کړي ځکه په تېرو انتخاباتو کې دوی په دغه ملي پروسو کې دوی هغلته لاسوهنه کړې ده او د مشخص کاندید حمایت یې کړی دی دلته څه فکر کوئ چې تر کومه دا پورې واقعا نړیواله همیشه دغه کوشش کوي چې دلته مشخص کاندید څخه ملاتړ ما مخکې وویل چې نړیواله ټولنه د اوله ورځ نه چې راغلې ده د افغانستان په انتخاباتو کې د افغانستان په قراردادونو کې د افغانستان په بیا رغونه کې په دې نظام جوړونه کې د دوی لاس و ولې شفافیت طرف ته دا کارونه لا نه راغله زما بیا رغبنه شفافیت طرف شفاف ډول ولې ترسره نه شوه زما حکومت شفاف جوړ ولې نه شو زما کشپی و نظامي ورګنه پیوړی غختلی ولې نه شول زما د انتخابات ملي فروسه چې موږ به د ګوانډي هیوادونو د هجرت په زمانه کې اوسېدو چې کله به په یغه وخت کې په نړۍ کې موږ په رادیو کې اوردل یم بل تل دل چې انتخابات وخت به موږ زوردو چې کاش کې د سو وخت راغله چې موږ خپل وطن کې انتخابات کولای او نن انتخابات کوم ځای ته ورسول دینه دا چې یو طرف ته خارجانو په انتخاباتو کې کدوې ملاتړ خبرې کوي که هر څه خبرې کوي دوی عملی کارونه نه دي کړی دوی تیر انتخابات په ستر ګلدل دوی په یغه بندغاګ نه دی کړی دوی تاسو ګورئ دا وکیل سیم زما ډیر قدرمن دوست یا وکیل چې ښه نفوس لري په کوچانو کې زینو پوس پیژنه زما سره په خوست کې څلوېښت زره کوچان موجود دي ا څلوېښت زره چې نام یې وخلې نام یې خلکو ته خوند ورکوي خو د تیر انتخاباتو پارلماني انتخاباتو کې په مطلق ډول اتیا فیصد فساد موجود و دلته متعرض کاندیدان په ولسمشرۍ کې او دوی احتجاج وکړو او محکمې جوړې شوې ټول هیوادوال پورته شول خو دغه د انعامه مشر و چې په ولسمشرۍ په شاره ولچنه انتخابات په غشي د ولسي جرګې افتتاح ده وشي او دا د نزندګي په یوه وخت کې نام عمر نبیر شو د مستوره یو نام یو د مستوره او هغه مطلق په دې کې مداخله وکړه په پاسد انتخاباتو کې دوی مداخله ده په نړۍ شاینو کې مداخله دوی نه دي خو حکومت هم وچې وبخره کوم یان کوم ساعت د خپل هدف ته پر دویم د هڅه کې دي چې خپل ټیم سره یې راولي او انتخابات پر ګډوډي شي کته نه ویني درې ورځې مخکې د غوربند بامیان او لار بند درې ورځې بندول الته محمد جګړه کول تعجب خبره ده څه شو لا پولیس څه شو اوردو څه شو نظام چې ټول اسکلا او دلته تیر دل په دې باندې څه شو لا پیسې ډالر انا لري کابل دروازه ده چې کابل دروازه ده په دې ځای کې زه په خوځ په سرحد پروت یم اخې ما به سهاله وي نن ورځ زره پلم د مخام ورو سهار د خوښ نه روان يم په دوله سکلونو کې د دې حکومت د دین اړیوالو ټولو دی د لار جوړ نه کړل دا څه ویل نه کړل ایمر و میره هغه شوی دی ډیره به عدالت شوی دی پنسه پي شوی دی ستونزې او مشکلات خان دونه شته خدای دا وکړي چې موږ د دې بهرن نه پات شو او د ګراندي ګمونه پورته کوچ حال لري پیدا کوم ودان ته دایسه تاسو فکر کوئ تر کومه دا پورې یعنی واقعا راتلونکو ولسمشرو انتخابات تراشو خپل د افغان حکومت تر کومه دا پورې واقعا سیاسي را دی په لری چې د انتخابات شفاف ډول ترسره شي نړیوال ټولنه اراده تر کومه دا پورې دلته مهمه ده او واقعا دا د حکومت دغه هڅه چې نړیوال دوی ویل چې نړیوال لاس په نور ورلند کې چې د افغانستان په دغه ملي پروسو کې دوی تاسوونه ونه کړی دا تر کومه دا پورې واقعا تاسو په یو نیک فال غنی بسم الله الرحمن الرحیم دوستان ته ټول ته خپل احترامات وړاندې کوم تاسو دوی پوښتنی وکړی زه به مخکې نه چې تاسو پوښتنو ته ځواب درکوم زه غواړم چې په بعضو مسایلو یو مکس ولرم د افغانستان حکومت دولت په کل کې او نړیواله ټولنې په څنګ کې تاسو که فکر وکړئ په افغانستان کې دوی کومو د افغانانو کومو دردو ته غوږ نیولی دی کومو فریادو ته دوی غوږ نیولی دی آیا دوی خپل مسؤلیتونه او دندې تر کومه حدازه دوی ادا کړی دي دا ټوله جواته ده خلکو ته جواته ده نړیوالو ته جواته ده چې دوی زه فکر کوم په وطن کې هر بدبختی چې پیښیږي یا پیښه شوې ده د پوانانو په سر ده او بدبختانه دلته نړیواله ټولنه او په حکومت کې بازی ډلې ټپلې او نوري بازي دلته په لیدي چې هغه د حکومت نه تکې دي شي چې باندې د خپل شخصي مفادات په خاطر او ګروي مفادات په خاطر
دوی دغه فعالیت کوي، دوی دغه سیستم چې ایجاد کړی دی دغه په خاطر ایجاد کړی دی. نړیواله ټولنه خصوصا هغه استخباراتي القې د دغه رقم ضعیف مدیریت نه او دغه رقم ضعیف سیاسونو نه چې هغه نه ملي برنامه لري او نه د افغانستان خلکو ته کوم برنامه لري، حتی د دوی ملي هویت د سوال لاندې ده، دا ډېر په ښه شکل د یو معمول ده استفاده کولی شي. او په دا کې خپل موږ او تاسو ګرام راځو، ځکه په واره کې سیده د بون او وروسته بیا دوه ځله ولسمشري ټول ټاکنې ترسره شوې دي، همدا موږ او تاسو د خلکو ته بالکل بالکل موږ د افغانستان ګوره دا کوم موضوع چې اوس خګیګو دا هغه موضوعګان دي چې بعد دولس کالو کنه موږ بحث کوو، بحث دی یو ناکامي بحث ده. یعنی موږ دی یو دغه بحث نشته چې یعنی سبب موږ امیدوار یو یو خپل افغانستان ته، یو مستقل افغانستان ته، یو آزاد افغانستان ته، یو قوي افغانستان ته، کنه دغه کې دغه مو چې هغه بنیادی مسلې نه دي شوی. مثلا ولسمشر خپل په ناټو باندې غږ کوي چې ناټو په افغانستان کې ناکام او خلک وزورول، بلکې خلک ته نه دي کړي. ناټو بیا وایي چې نه خپل ایتای اداره ضعیف او فساد او قانون دی، نه خپل نه پلی کولو مشکل پتا کوي. اساسي مشکل څه شوی دی؟ اساسي مشکل په ځکه هر حکومت چې راغله ده، هر حکومت چې راغله مخکې دی کودتا په شکل حکومتونه راغلل، او دا حکومت چې راغله دغه ته کودتا تاسې نه وایي، یې چا په زور راغلي دي دوی. هر حکومت چې راغله ده هغه سره یو نظامي خارجي دستګاه ورسره راغلي ده. دا د افغانستان د خلکو لپاره د منلو وړ نه ده، په هیڅ صورت د منلو وړ نه ده. اصلي علت دلته ده، ولې په افغانستان کې ولې د افغانستان خلک تر اوسه دغه ولسته دغه اجازه نه ورکړل شوې چې دوی خپل تصمیم ونیسي او د خپل حکومتونه کوي؟ ولې مثلا د خپل تصمیم په اړه ونیسي؟ افغانستان د سی واد ده چې خپل مخصوص خصوصیات دغه خلک لري، د مختلفو قومونو نه دغه هیواد جوړ شوی ده. د افغانستان تاریخ ته کتاسي مراجعه وکي چې دا څه رقم خلق دي او په کوم اصول د خلق ولار دي، کوم اصول ته دوی ته د منلو ور دي. دلته هر حکومت چې راغلی ده، اول چې کوم حکومت تصمیم نیولی دی، یعنی داوود خان د زرخان په وخت کې چې کوم کس لیګل دی چې ته لاړ شه وروره خارج ته، ته رونهی راوړه، ته پوها راوړه، ته ساينس راوړه، ته ټکنالوژي راوړه، هغه لاړ ده یا شوروي ته لاړ ده، یا امریکې ته لاړ ده، یا مصر ته لاړ ده، هغه ذهنیتونه راوړي دي. او ذهنیتونه په افغانستان کې بل اخره جګ شوی دی چې ولا دا په عرب کې څه ملک راځه چې راچپای کو دغه سی وغو په شوروي کې څه رقم ملک راځه چې دغه نظام چپکو ذهنیتونه راوړي دي. دوی د افغانستان هغه اساسي ساختار، اجتماعي ساختارونه یا اولسي بنسټونه هغه ړنګ کړی دي، هغه ایجاد نکړل. خو دوی همیشه د څه برعکس دوی خبره کوي، دوی چې په دغه ملي پروګرامونو کې ملي برنامه کې همیشه دوی د خلکو د ولس استازي رابلل دي. مثلا د درې ځله جرګې راول شوې، مشورتي جرګې، نانوي جرګې، پوسټ کې بیا مشورتي جرګې رابلل کی، د استراتیجیک تړون د لپاره چې کومه جرګه جوړه شو، پوسټ کې د امنیتي تړون اغه لاسلی د فرش کوم جرګه راوړی ګوري ګوري دغه جرګي په خواوي په خواوي په جرګي باندې بحث نه کوه. هدف مې دا دی چې تاسو مخکې ولې چې افغان حکومت په خپل شخصي تصمیم نیسي د وزارت باندې چې د خلکو ګوري تاسو د افغانستان ولې سرخم کړی دی؟ د افغانستان ولې مال ته ویل چې اندغه اشخاص چې پردي ذهنیتونه راوړي دي افغانستان ته، دوی باندې دوی د تهدید لاندې نیولې دي. څوک د ملا په نوم، څوک د کمونیزم په نوم، څوک د دیموکراسي په نوم، څوک د بلچ په نامه، د افغانی ذهنیتونه نه دي، د افغانی فکر اصلا نه ده، دغه نظر افغانی نه ده، د افغانستان د خلکو په خاطر. ګوره هر ملک، هر ملت هغه خپل ځانته خصوصیات لري، هغه خپل ځانته هغه بنسټیز هغه لري، اصول لري. هغه کچته ته دغه اصول، دغه رسم رواج، انانی کلتور، دغه شایتر نه اخلي او دغه باندې ته بل څه تحمیلوي، هغه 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 نسل، هغه خلق ملکیږي، هغه د منځځي. دلته د افغانستان د ملي هویت په ضد جګړه روانه ده، دلته د افغانستان هویت خستل کیږي، د افغانستان د خلکو هویت تر نه خستل کیږي. هر وخت چې د تانه هویت واخستل شو، تانه فرهنګ لاړو، تانه کلتور لاړو، تانه رسم لاړو، تانه رواجونه لاړو، بیا د ملک مشغاوله ولې شي،
بیا د اغه دین او مذهب کوم په عقیده چې هغه په افغانستان کې په دغه شکل چې په نور نړۍ کې هغه مختلفه ده هغه اختصاص په هلري هغه هغه استعدادونه لري هغه تعلیمونه کړی دي په یو کچه کې په افغانستان کې تاسو خپل یو دغه یو وخت چې دومره په دین او مذهب کې منتسب اصلي ستونزه دغه ده اصلي ستونزه دا ده چې د موږ مدیریت تروسه پوری داس مدیریت په افغانستان کې نه دی ایجاد شوی دی چې دا ټول ستونزو ته ځواب ورکړي او دا مدیریت کوم مدیریت وای کولای شوی نړیوال څخه په دوسر سره دا وکړي نړیوال اوس د افغانستان خلکو نه ستړي شوی دی اور هغه ګوري وګد لاس د ګدای لاس درې رقم خلک ته تمنې وي یو خلک چې هغه کوم هدف ولري خپل اهداف لپاره شوم اهداف لپاره تاته راځي او تاته یو چیز تاسو کومه کوم ځکه چې لاس تا ونیولی ده دوه ملقه خل چې ورته راځي هغه د چیش پر راځي هغه دی چې والا بشر خو هغه ډیر کم ده کم تعداد خلک دي چې تاته واقعیت د کومک دپاره راځي درېمه ډله خلک هغه دي چې اعطا عقیده اعطا فکر اعطا هویت بیخي د منځه وړي افغانستان لاس د ګدایۍ اوږد کړی ده افغانستان که هر وخت دغه لاس یې راټول کړو د افغانستان خلک په دغه وتوانیدل چې دغه سی یو مدیریت منځته راوړي چې دغه ټول ستونزې ته ځواب ورکړي کور ودان زده سم شاله او ډیره بخنه غواړم داسې هم نه ده داسې هم نه ده چې د دنیا بيخي چور شوې ده دا ټول ضعف زیاتره د خپل افغانان او د افغانستان سیاسيونو په سلامت سي کور ودان تاسو استاس مده باندې تاسو خلک خو مشر یاسته قانون د راتلون کې انتخابات په اړه باندې څه وایي نړیوالو دغه اراده چې د افغانستان ملي پروسو په اړه باندې کوم اراده لري د خلکو د حکومت تر منځ کومه فاصله رامنځته شوې ده تر کومه د پر واقعا اوس خلک په دغه ملي پروسو باندې باور لري تر څو په دغه پروسو کې د اشتراک وکړي بسم الله الرحمن الرحیم سادات صاحب لمړی تاسو ته او د میز ګډونوالو مشرانو ته د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیک هیله سادا صاحب مخ چې د دې څخه ستاسو سوال تر اوسه د قومونو پاکله د خلکو د ذهنیتونو پاکله زه غواړم چې د ایران پر مداخله باندې څلور مهرباني لکه څنګه چې وکیل صاحب فرمایل او اجي صاحب محترم فرمایل د قومونو زموږ مشران دي او ان شاء الله ټول قومونو دوی ته په درناوي باندې ګوري او هغه کسان چې په پارلمان کې ناستي چې ما بار بار په میزونو کې ویلي چې موږ په پارلمان کې یا مشران جرګه کې د ګوت پشمیر باندې خوش خلک لرو بادرکه خلک لرو هغه خلک لرو چې هغه په ملت پوهیږي او په ملتداری په وطنداری پوهیږي ایران زموږ بنیادی دښمن دی د ایران دا یو وار نه دی دا دوه وار نه دی دا ډیر په بارها باندې دا څو کالو څخه راځي چې د ایران دا بربند او لوڅه مداخله دا اول جهانیان ویني او بیا خپل افغانان ویني دا غز موږ ولسی جرګای ویني د زموږ مشرانو جرګای ویني زموږ ولس مشر ویني خو زبرته دې ترازم چې ولس مشر دغه وخت یعنی ټول بدیات چې دی ټول خالګاوی دا صرف ولس مشر پوری هم اړه نه لري ولس مشر اوس لکه وکیل صاحب محترم چې مهرباني وکړله چې هر څه پیښیږي نو بس ولس مشر دی نه موږ هم د یو افغان پایښت درازم دې ځای ترازم دې ځای ترازم د یو افغان پایس باندې موږ مسولیت په خپل ځایو باندې لرو چې د هر چا د ار یلغر کوونکی چې څوک تعرض کوي دغه مختم ودرېږو اوس راځم په خپل د افغانستان په الکو کې دا ژغ بار بار داسې قومي شایسته مشرانو پر خپل ولسمشر باندې ژغ کړی چې کرزی صاحب محترم د خدای په لیاز نور دغه سوداګر د څنګو څخه لری که دغه کسان لری که چې هغه ملک خرڅ کړی دی دونه د خارجي دښمنو څخه دونه وام نسته لکه د داخلي دښمنانو کړي بيوي خو واسه نه رسېږي خو بیا د ولسمشر تر عنوان لاندې باید وي رسېږي بیا ګوره ضعیف مدیر شو کله چې په اداره پر اساس څوک ودرېږي هغه بیا دومره بې واسه وي چې هغه خپل لاندې کارمند نشي لرې کولی نو دته ضعیف مدیریت ویل کېږي دې ته موږ هم دا ګوته نیولې ده ګوت څنډنه څو واره ورته شوې ده خو موږ دا په دې هیله یو چې کرزی صاحب ودې جان شانو ته ډېر جدي متوجه سي ولې راتلونکي انتخابات را روان دي مزاره تاسې وګورئ استاد عطا د ځانه یو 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 اپی مار جوړ کړی دی هغه کسان چې تر ننه پورې د افغانستان ایجنټان و د ایران ایجنټان و دلته ایجنټي جاسوسي کوله په هغه باندې زموږ جادي زموږ واټونه د ایرانیانو په نامه باندې سوي د خدای په لیاس تر کومه وخته موږ دا برداشت کو غواړو د ولسمشر څخه ټول قومونه غواړي ټول ملت غواړي چې نور د پردیانو لاسونه لنډ کا او هغه داخلي
سوداګر چې دی دا ایسته ک نور د خپل مابین څخه د خپل څنګه څخه لري ک د داس پنجور د قومي مشرانو خبري نور واوره کرځي سه پلیاز د خدای پلیاز د قران نور واوره افغانستان د بدبختی خوته باید بیا روان نسی او می روانه و رازم ستاسو سوال ته قومونه یو لار لري وس بل لار نسته دیرش کاله پنځه دیرش کاله افغانستان په وینو کې لوبیدلې دی په جنگونو کې لوبیدلې دی د ټوپک په شپېلې نور نه ولسمشر موږ راوستلی سو او نه دا د ملت په واسطه نه زموږ په واسطه ځکه یو پوښتنه د ولسمشر څخه وکم چې جناب ولسمشر صاحب کم وخت چې ته د کوټې د ښار سره روان شولې پر موټرسایکل باندې کندار ته رالې او د کندار څخه د درې نور پر دره باندې روزګان ته ځان ورسوي په موټرسایکل اوس هغه ولسمشر دغه موټرسایکل سفر کولای شي یا کزه پیم صاحب ته وایم چې پیم صاحب ته برته په غره کې د پنشیر یا په بل ځای کې جنگیدلای شي پلانې صاحب جنگیدلای شي اتا صاحب جنگیدلای شي یا نسی جنگیدلای نوراسي دا وطن نور مخ د بدبختی او خاطر روانوي وطن نور جوړ کړي اما الله سترونه چې ورسره اشاره کوي هغه لسرونه وساتي دا وساتي قومونه څه غواړي قومونه وایي چې یو شفاف بغیر مداخله انتخابات باید راسي یو مشروع حکومت موږ باید ولرو بل چاره نه لرو چې یو مشروع نظام ولرو او په دې مشروع نظام کې ملت اوس تقریبا په سل کې ما بار بار په میزونو کې ستاسو سره دا خبره مطرح کړې ده چې تقریبا په سل کې اویا فیصد نور ملت پوهېدلی دی او بیا زه خواست کوم چې اوس دا محترمین دلته تشریف لري لکه حاجي صاحب محترم چې د قومونو نمایندګي په غاړه لري لکه وکیل صاحب محترم دغسې نور وکیلان زموږ هغه بادر که خلک چې ملت نور پوکي انګیزه ورکي سفرونه وکي ولایاتو ته قومي مشران سره ویني چې بیا سوداګر ته دغه ورنه کې خپل راي ورنه کې ته کوس کوم ملت د فارا کې دوی امکانات برابر کړي موږ تاسو لپاره پروتو سیمه کوس خپل کورنۍ چارو د تمنیت ورګ نه وای چې دوی سم نیمه نش کولای دی هغه سنخونه چې هغه درې سنخونه دی هغه منیت دی خوندې کړی شي ملت به شرط څنګه وکړي چې په ټول انتخاباتو کې ولاړ لاس قاطه شو ګوته یې پریشوه خو دوی خپل دای نه ادا کړو خو په 15 کال کې دوی څه ولیدل هغه ځمن چې وسه دوی ولیدل شو اوس برته ژغ ملت خدا ټول ستونزې لیدل وز موږ غوښتنه څه ده د یو قومي مشر په صفات باندې د قندوز د ولایت څخه د بل ولایت د پکتیکا د خوست د مزار شریف د هرات د نورو ټول د دې حکومت څخه غواړي چې نور هر وزیر د خپل مسولیت درکې وزیر صاحب داخله چې داوځي صاحب سره غلې دي داوځي صاحب څخه زموږ دا جدي غوښتنه ده چې داوځي صاحب نور دغه کم شخړې چې په ولایتو کې لکه مخکې چې وکیل صاحب حاجي صاحب محترم اشاره ورته وکړه حکومت ستا اردو ستا هلته عظیمي صاحب پر د تلویزیون پر هنداره کیمرې ته وایي چې ما کلش امادګي داریم و اردو ملي مایتو استه و پولیس ملي مایتو استه و ته د کابل تر ژیره لاندې د بامیانو ولایت کې ورسه څه حال دی نور دغه تجدید اقدام وکي او هغه بادر کاپسران هغه ځای ته باید راسي چې افغانان یو موټی او افغانان د ځان سره یو ځای کې ملت چې د حکومت ته لري وو نور باید ملت را نږدې کې ولی حکومت او حکومتداري وطن او وطنداري جوړول دا په ملتونو باندې کېږي نور زموږ دا خواسته کچيري دوی دې ته جدي پاملرنه ونه کې اوس به نر شز په دې انتخابات کې معلومیږي چې ملت دغه خلکو ته په کم نظر ګوري او په کومه کټګوري کې راولي او خدالته مثلا په دالو ملي پروسو باندې چې موږ مخکې بحث وکړو چې یعنی تر کومه د پورې واقعا دلته او افغان حکومت تر کومه ځای پورې او دلته اړوند ادارې چې انتخابات تر سره کوي دوی تر کومه ځای واقعا د لپاره دوی ژمن دي چې دا انتخابات به غیر د څخه چې د احمد محمود ته وګوري د ملي پروسې پایس باندې دوی دا تعقیب کړي پاره سر کې خموږ ملي پروسه ورته ویلای سو ولې چې ټول افغانستان ټول افغانان په دې کې ګډون کوي او برخه اخلي او دلته چې دا د شفاف دغه د دوی د پاک انتخاباتو یا د شفاف انتخاباتو نوم ورکړي زه په خپل شي معلومات لرم د ولایتونو څخه د قومونو سره کښینم یم پتیره دوره کې چې زه په خپل د قندوز ولایت څخه ولسی جرګې ته کاندید وم چاغه مالی دل دغه قومندانان صاحبان چې اوس پارلمان کې ناسي دغه وکیلان صاحبان چې اوس پارلمان کې ناسي او دا اوس پیلان په قندوز کې دغه وکیلانو د دغه پارلماني د ریاست جمهوریت د نننه چې څوک ناستي هغه اوس دغه خودسری ځواکونه د اوس پیلان جوړ کړی دی په شمالي ولایت کې جوړ کړی دی آیا عدالت خو یو د ډله ورتللای سي دا بل نسی ورتللای ډیر قومونه محروم پاتې دي د انتخابات څخه کچيري حکومت جدي پاملرنه ونه کې امنیتي ځواکونه د دې پاملرنه ونه کې او د قومونو یووالي د قومونو رنجدې کول ونه غواړي د ته موږ ملي پروسه ویلای نو څنګه یو قوم به ورځي چې هغه ټوپک سالار وي قومندان صاحب پلانې صاحب انور خو محروم پاتې دي زه هم څه غواړي دا چې ولسمشر توجه نه کوي اوس موږ غواړو چې ولسمشر ستاڅخه بیا بار بار خواست د قومونو د ملتونو دادی چې نور دغه پروسه
که پسل کې سل نه پسل کې 50 نه پسل کې 200 هغه هغه اغرانی تاکونو تراور سو دغه ستونزې باید دغه امنیتی ستونزې لري سي چې ټول قومونو اشتراک وکړي. سلامات اوسئ ژوندای اوسئ. یوزن موضوع ته اشاره وشوه، مثلا همیشه په دې باندې بحث شوی دی د ګاونډیو هیوادونو مداخله په دغه ډول د افغانستان په اکثر چارو کې دی ویل کی چې مداخله کوي، یا تاکي یو پوسټ نه مې څوک لري کی ویل کی د ګاونډیو هیوادونو مداخله او ورته ویل چې دا کس باید دغه پوسټ ولر شي یا دغه وزارت تراشي. خو څه فکر کوي چې په اوس کې خپل موږ او تاسو تر کومه ده پر دغه داینه دا کړی دی، خپل افغانانو څومره کار کړی دی په ټوله کې دولت څه کړی دی دغه ډول ملي پروسه درست ډول سره کې دوی پاره؟ ستاسو ډیر ښه سوال ده. نومم دا وختل څه په دې باندې سر نه زوچ د سې داس دا افغانستان د مخبل د افغانانو کور ده. تا اس کله په خارجان نابادیږي مونږ ته سوال دي دغه تجربه مونږ ته اصل سوال و څل وخ مملکت راغله افغانستان ته، خو یو ملبتر سو بهتر نسو امنیتی حالات کې تبن چې اوله کې د جناب رئیس جمهور دوره راغله لا موقته اداره و مونږ ته آزادانه کولای سو چې هر ولایت مخبل شپه د شپې ولا شپه ورځ به سفرونه کول، خو چې کله دغه د موږ تاسو دوستان په بنا به وایو د ناټو قوتونه راغلل دی غوی خپل سری عملیاتو د افغانستان ناپیزه قوانینو ته احترام نه لرلو په صورت کې دغه حالات جوړ سوسی ګوري. لکه څنګه اوس موږ تاسو باس په کاو چې د خبره د بامیانو یاد دی هغه خبره یاد سره د پروان، نو د حالات دا چا جوړ کړل؟ یوازې د افغانانو مسولیت نه، د خارجیان نه. اوس موږ دا وایو چې یاره دغه 12 کلو کې افغان ادارې افغان نظام هیڅ نه کړو، ډېر دستاور د موږ لرو، خو دې ته دوی وګوري چې دغه کوم کومکونه چې راغلي تاریخ د موږ تاسو دولت هم نه دی راغلی چې هغه د وکیل وظیفه یې سیدی نظارت تر وکړي. بودیجی راغلی او په واو میلیاردونه ډالره چې موږ ضرورت به وبو ته دوی دغه په یو وس کې موږ ته یو کچا سره کالته تیر کړ. که د موږ کلینیک ته ضرورت دوی به راغلل یو پلچک به یو ځای کې جوړ کړ. که چیرې د افغان دولت په هغه کې وای نن موږ کولی سو دغه دغه تلویزیون له لارې جناب رئیس جمهور ته موږ ویلی سو، ځکه د موږ په رایه باندې راغلی. زه هغه څه چې وینم زه د ولس نماینده یم، نه د رئیس جمهوري نماینده، نه د دولت نماینده، زه د دولت نه دفاع وکم، خو حقایق هم باید ووایم، ځکه یو ملبتر ده. کیدای سی بیا بل ورځ د دغه ورځ ارمان موږ تاسو په افغانستان کې دغه په افغانستان کې د حالات ست د یو ملبتر روان ده. دلته موضوع راغله بل دغه د اتفاق مسله افغانستان متشکل قومونه نه ده. که چیرې موږ راتلونکي انتخابات غواړو چې شفاف انتخاباتي، باید قومي ارزښتونه په دې کې ځای گاور کړلی سي. اوس دغه د امنیتي تړون لپاره دا جرګه روانه ده، په دې کې ضرور ده دومره مصارف چې موږ تاسو کوو بغیر له دې نه ماس یو امنیتي تړون خو یوې خواته سو د انتخاباتو پروسه، په دې کې باید د صلح عالي شورا، د علماو شورا، د اقوام قبایلو وزارت او د انتخاباتو کمیسیون چې وظیفه دې ده دا جمن کینی یو انګیزه دلته پیدا کړي چې دغه مشران راسي په څنګ کې خیر ده که شپه ورځې په امنیتي تړون باندې وخت لګیږي، یو ورځ دې راتلونکي شفاف انتخاباتو لپاره سي قومي مشرانو ته یو درسته مشوره لږ نه واخلي، هغوی ته یو انګیزه ورکړي، یو قناعت ورکړي. اوس هر سړی په دې خطر کې ده چې کېدای سي انتخابات ونه شي او بل امنیت سي ده. دا نه دي مخکې دلته یو پوښتنه ده چې ولې دوی تر اوسه پورې چوپ پاتې یم کاشه دا پوښتنه ډېر کسان ته مطرح شي. موږ تاسو وګورو په پاکستان کې هغلته ځینې پاکستاني علما حتی وایي وسلوال طالبان ته دلته ذهنیت ورکوي چې وروسته 2013 کال نه به وروسته تاسو قدرت ته رسېږئ او قدرت که چېرې دوی ته ورنه کړل شي په افغانستان کې هېڅ وخت سوله نه شي راتلی. خو زموږ او تاسو دغه دیني علما او همدغه ادارې چې دلې فره کار کوي تر اوسه پورې چوپ خوله په دې اړه باندې پاتې دي. دا که دا د نورو په خوله باندې کېدلی خو افغانستان به دغه نوم هم اوس نه و په نړۍ کې. خو زه په دې باندې متیقین یم چې د افغانستان با شهامته دلته د افغانستان واقعا بچیان موجود دي. دا خوبونه به خلک ډېر وویني خو رښتیا به نه سي. دلته شکر الحمدلله قومي مشران سته، دلته قومونه سته، په افغانستان کې فعلا یو نظام سته ده، په دې سترګې نسو پټولی سي. هغه یو انتخابي نظام ده، خیر ده، تقریباً ډیموکراسي یا انتخابات په افغانستان کې یو نوی شی ده. په دې کې زه نه وایم انتخاباتو کې به درغلۍ هم څه وي، ساحوې هم زیاتې کې څه وي، د ډېرو وروڼو حق عامه حقوق هم کې پایمال شوي دي، خو بهرحال بیا هم دغه ولس وسي دغه رایه ورکړي. د بدبختۍ نه همدغه یوه د خلاصون لاره شته په اوس کې. اوس راتلونکي د بدبختۍ نه د خلاصون لاره د موږ صرف انتخابات دي. انتخاباتو کې ما دغه مشوره د جناب رئیس جمهور ته تاسو د میز لاره نه همدغه قومي مشران دي دغه کومه جرګه چې راغوښتل کیږي یو ورځ د صرف د انتخاباتو لپاره دی وخت ورکي، یو غوی سره خلکو ته د یو انګیزه ورکي، یو بلنه دی ورکي همدغه قومي مشران دي. زه درته ویلی سم چې اوس که هلته یو ټولین یو لیوا ولیږي امنیت په ولسوالۍ کې نسي راستلی، خو که 15 دغه رقم ته مشرانو ته قناعت ورکړه، ځکه چې ولس له دولت سره همکار نسي په هېڅ صورت باندې موږ نسو کولی چې ټول افغانستان کې امن راولو. بله موضوع دا ده که چیرې شفافیت د انتخاباتو بیا موږ غواړو
تقریبا 3 میلیونه مهاجرین متاسف په پاکستان کې لرو او 2.2 میلیونه په ایران کې لرو. خا مهاجرین دیم په دې کې ایسا وانخلی بعضی علاقه هم دغه رقم ته نام نه دي. انتخابات په چا کوي؟ شفافیت امداد باید مهاجرین ته حساب کې ورک او شفافیت کې سراسري انتخابات باید سراسري انتخابات اوسې غوي ته حساب کې ورکول شي. دویم دغه ته تیار یو ګولډن چانس ته هم دی وکیل لپاره ما تیر پیرم دغه د امنیتی تړون په مورد کې هم دغه غوا مونږ ته کې مونږ ته سید دغه قومي مشرانو پر رای باندې مونږ راغلی پارلمان ته خو هغه مونږ ته د داخلي موضوعاتو کې د اختیار راکړی دا یو صد د امنیتی تړون دا کوم افتخار نه دی افغانانو لپاره چې مونږ خوشحالي به وکړو دا یو مجبوریت مونږ د خپل کور چاته به ګرو باندې ورکو چې ګرو باندې ورکې ته بیرته لاغنه پښتنه کوي خپل صاحب د مونږ صاحب څوک د ولست نو دا خوشبختانه دغه لوی جرګه چې د مشورتي جرګه چې راغله په دې کې به دا اختیارات د قوم د رقم دوی کوي د دوی څخه زمينه دي بیا کنه مشورتي جرګه ده بیا جرګه نشوته لوی جرګه په دین سوي ځکه چې هغه خو بیا موږ تاسو بازي نیمګړتیا قانوني لرو خو بهر حال دغه د موږ جرګه ده کلوې ورته وایي کوم مشورتي ورته کار نوم پک دوه خو د موږ افغانانو هم دغه جرګه ده په دې کې د مشرانو سره په څنګ کې د امنیتی تړون باید د انتخاباتو په کمیسیون باندې راتلون کې شفافیت باندې خبري وسی او دوی ته یو ډاډ ورکي دا ډاډ ورک ان شاء الله تعالی زه په دې باندې مطمئن یم چې دا انتخابات یا د امنیت په خپل دغه قومي مشران دي ځان سی اوس هم دغه قومي مشران دي بازار علاقو کې چې دوی امنیت راوستلی بل موضوع راغله له دغه غه کې زه یو ډول کېږم چې نن د ما سفر درلوده زه قومندان د خولي اردو سره ناستوم دغه د جنګ او دغه په لاره کې تقریبا یو ورځ بغه سوي عملیات هغه د ملي اردو لاړل مونږ به دا باید ونه وایي چې خپل دغه بچي مونږ به امکاناتو ته مګورو د مونږ ته شهیدانو سي درې ورځې یو هفته کې جنازې نه رسیږي دلته به خپل مجبوریت هم وسنجو باید اول مونږ په خپل پولیس په خپل ملي اردو په خپل امنیت باندې افتخار وکړو چې په دې سي حالاتو کې په دغه رقم ته سلاګانو کې یا چې مونږ سره هیڅ د ګاونډیانو په نسبت باندې هیڅ مونږ نه لرو مونږ مجهز دي راکټ پیکا دي ټولې دغه با وجود دی خپل قربانی ورکي لاړه غسنګر ته ځان رسي یو مثال زر کوم نن دی پیش درای ماته خو ده تبن زدي وکیل په صفته همیشه ما دغه ټاکونه پکړي چې مونږ ملي اردو بیکاره دا دلته عملیاتونه کړ دی ونه کړ خو خو بیا نه مونږ نه خيو باید خو بیا نه وخيو چې نور ورونه جرأت وکي مطلب مثلا یو قاسم خان یو قهرمانی وکړل یو روحیه ټول افغانستان دغه ته ورکړل پم دا اندازه مانی اوس دی پیش دره کې شپه کاله کې امریکایانو ټانګ نسو تیرېدلې اوس هغه د موږ تاسو ورونه پراته دي دغه ملي اردو ده ولس سره همکار ده ډایرک اوس هغه لار خلاص ده کوم سلامات اوسې ثاني صاحب دا بحث هم سره ټول کې او په دې باندې بحث وشو مخکې چې حکومت د لپاره سیاسي را ده هم نه لري چې واقعا انتخابات په شپه ډول تر سره شي یعنی تاسو فکر کوئ تر کومه ځای پورې حکومت څومره به پرې دی او خپل د کمیسیون تاسو مخکې په مخکې کمیسیون انتخابات خپلواک کمیسیون تاسو همیشه نیوکه کوله چې دوی په انتخاباتو کې درغلې کړې دي درغلې ته لار وره کړې دي هغه ځنې معاملې تر سره شوې دي دا کمیسیون څومره تاسو په ریبو لري واقعا د اول اقدام نشي د ول سپیشل دي کاندیدانو د نوملر څخه ول اسکاسان او ایستا کړل او هم در ولایتي شورا د نوملر څخه انځل کسان زه ما په نظر باندې متاسفانه چې دا د انتخاباتي پروسه بیا چې د انتخاباتي په خپل وخت کمیسیون پر کومه تړلې ده دا د تیر انتخاباتو دومره بدنامه کړې ده که هر څو ورشي کډیر به فارس سړای وي به طرف سړای وي ډیر لایک سړای وي د خدای نوی ردون کې سړای وي بیا هم کې بدنامیږي او ور سره به خندونه ستونزې به تزیاتی وي ځکه چې دلته خو اوس بدل شوی دی 15 کسان یا شپږ یا لس په بدل شوی وي خو موږ یل دل په ولایتونو کې اغا کسان چې د اول ورځې د انتخاباته په کمیسیون کې نو کې رئیسان په ولایتونو کې وي په کات یو ولایت نه بل تکړل بل نه بل تکړل اغا کورونه ته نه دی لاړ بل څوک نه ویني راغلی اغا ټول اداره په ولایتونو کې په مرکز کې اغا په کمپیوټرونو کې کار کوي که په سبای کې کار کوي په شکایتونو کې کار کوي تر یو عدنامه مور نه ورونسه په دې سر اعلی غ کې به څوک بدل شي وي ام ولدل شیدار نورستانای صاحب او دا مرخیل صاحب چې خبرې مته خوان را کوي تر اوسه پورې د نظریات حمزه ته د عمر وخت خپل کوشش به کړی وي بعض خلک او ورسره شکایتي کمیشن د پر یو ډیر خدي استعداد ولې انسان او ډیر لایک انسان چې په حقوقي مسایل پوي د التلار دی التکار کوي ته مو ډیر درنوي لرو موږ فکر کو خو دلته د پروسه متاسفانه چې چټل شوې ده وزوی د پر هم ستونزې دي خو بل بنسټیز بدلون په نور لاندې هغه کنه دا راغلی په ولایتونو کنه دا راغلی په مرکز کې لاندې طبقه کنه دا راغلی اخو د ټوله کاندیدورۍ ته اول په ولایتي شورا کې په 3000 کسان د 3000 کسان چې زنونه نوماندنوي دغه ته خدا 15 کسان یا 10 کسان چې ناسي د رهبری اخو نه رسیږي دا د لاندې کار دا لاندې خلک اغادي اغه مملکې وي اغه حساب کتاب کوي اغه د تاثیر لاندې دي ستونزه شته
او ورسره دا ولس کسان اول خدغه زازای صاحب هم ز فکر کوم دی یو کاندید معاون و بل خو په ټکومه دنیا کې وویش کسان د خدای په خاطر ولې ولې زمانم چې د مرکزی بي وي خو نه دمر خلک سره باید خپل وزن ته وګوري د حالات خو کې د افغانستان حالات په کوم حالات کې دي سره کوم ستونزې دي سره کوم بدبختۍ دي سره کوم مشکلات دي وویش کسان د خوای کونډه کزه شالته بده بده مافي هر څه ته ورجک شوی د هر څوک د جمهوریت ته راي نشي یو سره باید قوت ولري یو کوي حزب ولري حزبونه نشته په کومونو کې مطرح وي په ولسونو کې نو پوس ولري زدر کاندیدانه پښان زه په دې زبردست خوشاله یم چې دا ولس کسان باید نره خو یو تشويش زما سره شته چې بده کې داسې کسان هم دي چې هغه زورواکي کسان اما ترخ کسان عام مشکلات لري جنایي جرمونه لري کتلان دي د ملک دښمنان دي اته غوته نه دی ور وړي کلان دي په دې شکایت کوي کمیشن کې اته غوته ور نه لشي ا جبران ا بدبختان ا ډلیز خلک چې په کنټرولونو کې سوي دي ا خلک چې په قبرونو کې ژوند دي خخ کړی دي ا لره نشي بیا باندې دا ولس کسان سره ظلم دی دا ولس کسان د افغانستان د پاره په ګټه بولم چې کم یې کړل او باید نور هم کم کړي او څلور پنځه کسان پاتې شي خو څوک په ماوینینه کې دي که په کاندیدانو کې دي چې فاسد دي بدبخت دي کتلان دي بدبختان دي غصب یې کړی دی او عباید لري شي را به سم وکیل صاحب یو خبره وکړه چې ملي اردو ملي پولیس هیڅ افغان چې سترګ ولري دماغ ولري او دای مجنون نوی دا به ملي وردو ته ملي پولیس ته ملي منیت سرباز ته بعد ونګوري ځکه هم بچان دي اولادونه دي درشې کړی دي زنن د خوښ نه فرام په باز زینو کې د سټو په غرونو کې بده هغه کې بده ملي وردو ولا په د عسكر بده ځنګل کې ولاړ وي او هم التخاره په شوی ده دا به بشوي کې په واور کې وي هیڅ څوک دا په دوی باندې انتقاد نه کولای شي نه کوي خو موږ مقصد د حکومت هغه خبري دو اغه په وزارتونو کې اغه ورپوري چرواکي دي چې په زید مرمۍ موټر کې ګرځي اول زید دفاع وزارت په حق باندې یو خبره کوم خپل محمدي صاحب زما ډېر دوستم دای زخره او بيتم سلام احترام لرم خو په ولایتونو کې ټول زما کې دی غصب کړی دي الته په خوښ کې د ټول بیا رغونې اگر چې د موضوع نه زو نه زم د بیا رغونې مخه نیولې دا پروژې مخه نیولې دا چیرته چې زما کا دا ولسمشر سره ولدل د ولسمشر فرمان دی دوی فرمان نه مني الته د ولایتي اداره خلق نشي وتر چې خپل زما کې چې د 15 شپه کله وکاله مخکې تقسیم شوی دی خلک ته پیسې داخله کړې دي ملک به ډیجیټل اړې دي هیڅ څو نشي ورته دوی ځنه په مشان جوړ کړی دي دالته په وزارتونو کې فساد دی کومونو کې فساد دی په دې خلکو کې فساد نشته دې لپاره حالار ګړندې ګمونو خسته سلامات سي ځنه وسی دا حساب په داسک سره راټول کړو خو ورته کم پاتې دی په دې باندې بس وکړو چې مثلا د افغانستان آزاد او عدالتانه ټاکنو بنسټ د هغه څوک چې هغه ولسمشر چې اوکې ته ځنه کاندید کړی دی او ته غواړي چې خپل پروګرامونه باید خلکو ته بیان کړي او روسي څخه خلک دې شخص ته راي نه ورکي بلکې هغه په پروګرام مون الولی به بغیت راي ورکي تر کومه ځپور واقعن کومګي دغه کندانو پروګرامونه وګورو د ټول پروګرام سره یو شی دی دوی وایي چې بد وخت د افغانستان ورکوي فقر ورکوي دلته سول راولي خو څه ډول هغه تر اوسه پوهیږي نه ګوري سادات صاحب نړیواله ټولنه او د افغانستان حکومت دولت په چوکاټ عموم چوکاټ کې د په غلط لار روان دي مونږ هیڅ وخت بل هغه منزل چې هغه افغاني منزل ده او د افغانستان ته خدمت ته هغه ته نشو رسیدای زه تاسو ته دغه دلیل لته وایم وخت چې ټول ټاکنه د چی شي پر د دغه پر د چې خلک جګ شي تصمیم ونیسي او ځان ته مثبت بدلون راولي وخت چې خلک دغه واک نه لري وخت چې خلک د یو تهدید لاندې ژوند کوي وخت چې زورواکي قاتلین مجرمین په سر حاکم دي وخت چې حکومت نړیواله ټولنه دغه سیو برنامه نه لري چې ولس خپل تصمیم ونیسي وخت چې حکومت نړیواله ټولنه زورواکي قاتلین مجرمین دی ولس سر نه لري نه کی فکر دا څنګه به ولس تصمیم ونیسي څنګه به ټول ټاکنې وشي مونږ د تشویشونو مخکې هم درلودل مونږ د چې مونږ ځانونه کاندید کړی دي د دغه لپاره مونږ ځانونه کاندید کړی دي چې دغه مبارزه ته د دغه خلکو په مقابل کې مونږ باید ودرو او دغه ولسته باید نجات ورکو دا به د انصاف نه لري دا به د انصاف نه لري چې بعضې دوستان وایي چې د اووش نفره یا څومره نفره دا د افغانستان لپاره هغه نه لري دا جنجالونه ټول لرو دا جنجالونه ټول لرو زه داسې فکر کوم په دغه کې هیڅ کوم ایدا نه لرو اسنادونه ورکړي دي تفتیش ته کې و د ګوري هر څه مګم هغه تشویشونه چې مو په خوا درلودل اوس مونږ ته بیا ثابته شوې ده ولی وروره ما هلته نماینده په کمیسیون د انتخابات کې مونږ لرو مشکل پیښ شو د زه ولی نه خبرېږم وروره د ته څه کارا چې ما هیڅ نه خبرې او لغته راکوي چې زه په مخه دي ښه شه
دا صلاحیت تا چا در کړی دی دا صلاحیت آیا حس کېدل د کاندید معنا د دغه نه لري چې مجازات څنګه مته ماته جزا راکوي بدون د کومې محکمې نه چې بابا د حکم وشي د کمیسیون د سامې شکایت د څه په خاطر ده زه د دغې ادعا نه کوم صلاحیت یې تا ده چې ته بررسي وکړه څېړنه وکړه ویکړه سل زلزلې وکړه هر رقم یې چې کولی شي ویکړه مګر ته ما باید په جریان کې واچوي ولست باید خبر شي نظارت باید وشي ته نظارت مدې هیڅ چاته اجازه ورکې ایمونی وکاستی په دغه ده او بل ما تاسو ته مخکې ویلي هر وخت چې حکومت دولت نړیواله ټولنه سیاسیون اپیزوسون د ولست دغه واک ورکو چې واولس وا خلکو تاسې د تصمیم صلاحیت اوس لري ځکه ډار نشته پاچاغبر در باندې نشته خائن نشته قاتل نشته هیڅوک مله تهدیدی د مو ټول درنه لري کړل څوک مو زندان کړل زندان کې واچول څوک مو اعدام کړل څوک مو چپو وکړل او څوک مو د وطن نه وشل با د غنه مون کولای شو چې یو سوکال افغانستان ولرو با د غنه کولای شو چې یعنی یو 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 خپل مدیریت ورسره زاده سب سلامات سي فتاک صاحب باسم سره ټول وخت مې چې دای سب خواکړه غوړم غي تاسو سره مطرح کوم ځکه چې هغه پښتنې پاتنې چې مثلا د افغانستان د آزاد او عدالت روټاکنو بنسټ دی ولسمشري چې وکړي تاسو ځان نه کوي کړی دي د لاس کسان څخه غوړي چې خپل پروګرامونه خلکو ته بیان کړي ځکه ډیره پروګرامونه دوی سره چې لوړ اکثر سره یو شان دي خود عمل جمع کې څه ډول بده وته نګیدې د عمل جمع ورغونی تر اوسه پر خلک نه پیږي سادات صاحب په مننه سره لکه څنګه چې د ټول ټاکنو خپلواک کمیسون داسې غوښتنه کړې ده د فیفا یا د افغانستان د آزاد ټول ټاکنو د کاندیدانو څخه داسې خواهش کړې ده چې تاسو خپلې برنامه یا خپلې طرحې اعلان کړئ یا میډیا په ذریعه یا د خلکو یا څنګه سفرونه کوي دا د ملت غوښتنه هم دا شی ده چې دغه مشران چې ځانونه نوماند کړی دي او ولسمشری ته را روان ټول ټاکونو ته د خپلې برنامه او خپل پروګرامونه د ولست تر غژو ورسي ولست په دې باندې آگا کې او دغه تعداد چې کم زیات دی دا وسم لس کسان دا زیات دی دوی د خپل سره کښینی نور دی افغانستان د بوران خواته نه کشي اتفاق او اتحاد کې ډیره ګټي دی او ډیره شمه مزید دی د دې څخه د درې څلور کسان لکه ملګرو چې مهرباني وکړي درې څلور کسان دی نومانسي او خلکو ته د انګیزه ما دي خبر کړي بله ما دي خبر کړي چې زه ولس مشرۍ ته کاندید وم کاندید یم ولس زما طرح دغه ده زما کارکول دغه دي زه دغه سې کوم زه داسې کوم داخلي موضوعاتو کې داسې پروګرام لرم د خارجانو سره خارجي پالیسي کې داسې پروګرام لرم یو خبره دا غوښتنه زموږ جنې کوو او د خپل ټاکنو د ټول ټاکنو د کمیسیون د مسؤلینو څخه زموږ دا خواهش دی لکه مشران چې مخکې مهرباني هم وکړله چې په مرکز کې بدلون راغلی دی خو په ولایت کې نه دی راغلی هغه څیرې ناسې دي موږ د کمیسیون د مشرانو څخه د مسؤلینو څخه غواړو چې په جدي ډول باندې دي په جدي توګه دي په ولایتو کې تغیرات راولي نوې څیرې دي هلته وارولي او یوه خبره بله چې مهاجرین د افغانستان رښتیا هم لویه برخه د 3 میلیونه مهاجرین دا اوس پیلن په پاکستان کې د هجرت شپې ورځ تیروي کچېری دا ټول ټاکنې عامي وي دا ټول ټاکنې خپلواک وي دا ټول ټاکنې سرتاسري وي نو د افغان مهاجرینو څخه دیم برخه ډېر مننه کوم تاسو سلامات اوسئ یو کپل دا وسه زه غواړم چې کوم د فیفا نه پېم چې څه تشويش لري زه دوی ته صرف دومره ویل شم چې یو کس چې ځان ولسمشری ته کاندیدای عرب وبې برنامه ني بي پروګرامو ني زه فکر کوم چې فیفا دا د کمیسیون د انتخاباتو نظارت ته ټینګ کی هغه ځای د ټینګ کی مو ان شاء الله ولست خلکو ته برنامه لرو پروګرامونه لرو دا به اتمن وخت چې راغی ابو ورته ورته سلامات سي کوم ودان زم بنو ستون تاسو شپ دا تاسو دوم څخه ډیر زیاته مننه کوم چې د دې د موضوع سره ملتیا وکړه تر بیا خو له مهربانه خدای سپارم